نزنو کری تکم زین پیدا کم پکردی دو خو زما زارش نچوا دوا دن اوڑان دیدی سوی دوا دن اوڑان دی ما سوی ما تو خو یاد ندی او کچری ما سوی لیموی نو انسان نغلطی کی گی اللہ دی دا شیطان نزاتا هم دا دیوی کانا چی کارخانی می دی او دوا دن پس میو کتی نو سم دا پولی تاک مارغا وی نو درو خو می ندی ویلی کارخانه ست ہوگی سمعلومات در تشتا کار وی کار کولو تا او خانه وی کور تا دا کار کول بس کور که می کار کولو پا کور که بدی سا کار کولو او آیا کنا روٹای می خوڑا دامیو کار دی تر تویم فوراً دا دی کور نوزا او حالا با دی کور ترازی چی تر سو دی زان لی کار نی کتلی کی نی لالا تویم ماخلا ماخلا را تا دا دی زبلن لالا نوم دی گینی خودی راستی دا بریت دی پری کم پا ایمان چا دیر با بدخکاری دا تا گور صفا خبر کم حالا کنا یا اللہ یو زن می لالا را ولی کنا نا بیا با در نتا پس کن چی اس وایا ویم آواز که ورتا زست درور زور گورم ویم که یو ظلمی اوچت کو کنائے نو پجاس کی بمی کی نولی اور تب ویم چی لالا جی گرز جاس کی او مزی کو لالا لالا تیو لی دے نو دا یلی نداسی وی وی لالا دا دے کباب کو نخو سا دیرہ تنگے ماں کار روزگار نکی او خوری اس کی تو ٹول کالی پترین اخلاس کرم لالا ولی اے خیٹو تا تا پتہ نہیں چھتا ماں ناما پتیر گل لا او پتیر گل چی او دل پچا ڈزو کی کنا او نو کلمی پتے ران پرتی آو پتا دا را تا لالا جی پتا دا زکا خوزا بہر روزگار تا اوزا منا چٹول تیرانونا دا کلمون ڈک پراتی دی اللہ ہم دا شیطان نتاتا سلیو ویلیا ہاں سلیو تا پیاو نپوئے کے کنا نپوئے کے پیاو ہے پتہ شکیتا چې څوک داس کې به خلک بس وي کنه ورا ما په پیج نه کنه چې زه پتیر کول نه رښتیا کول پتیر ما او پیج ورته چې پچا داس کم کنه نو خون مې بیا پټه را بالکل پرتی او په ورزا ټوډم دا چې نه نه را نه شي نه را خما زه داس داس کې درو بابا او وې لالا دو کې کړې لاړو در نه خدای کو کا پستر کې ویلې نه را وې بچکی کی برا نه کم زیات ہے خدای چوب سموسو سره دل برابر دی بی خو بنیاد و بازا تا خوز پا والو والو خمبیره کم خوز مرا زمانو من کباب کل دی دیسی کباب بدر نجوڑوم چی دولو کباب پیانو که من خرسی گی او ریحانی ستابم خوخشم تا گورا چی پتا زبل خزر آولم او کنا او کدا خزمی در مادی را نوستا کنا لا خزا نمانا وقت بریگا ایستا دی بی خوب آزم ما خیال دے آغا گل پتیر سلے اکثر دا خلق کورون تا کانی مانی ہو دی اللہ حدی دا شیطان نساتا زما کورتا ہم کانی رویشتو لور میں بسر رو لگے دا دیر دا افسوس خبر دا او دیر دا شرم خبر دا دیر با دا خبر دا زخوی مرشا دانی تا یو ٹیلیفونو کچی وی نیسی پا خپل بے برابر کی اللہ حدی دا شیطان نساتا دیر خبر دا اکرا زوانا تسو کی
بس دا الله تعالی یو عجز بندایم دم درود اچوم بس کور کې د خزې او د خاون جګړې چې دم واچوم جګړه ختم دا را باندې الله تعالی فضل دی دا الله را باندې ډیر کرم دی او د علمي نجوم نم ډیر زیات واقف یم الله دې د شیطان نه ساته ها ته دا څه کار وکړه چې سبا زما کور ته راشه یو پیاله چای به وڅکو او ګپ مو لګو ډیر ښه ده الله دې د بد سترګو ساته خو تانه ته ضرور ټلیفون وکړه پری نه دې داسې خلک بالکل الله دې د شیطان نه ساته پتہ لگی ڈیر رسی دل زن میرے لگی کہ دس سیر سمر سموسے پخی گی تو میں گزارو نہ کہی پسرو لگی دا پلاری باہر رو تو جوی کت دا منڈکا پولیس والا اونی او پا والو والی ملکو اے تاڑی تے بوت لو وے ڈوبا شما دا سرے ڈوبالی دا کجی دل دا اوب دی سا نیر خون دے سا سین خون دے سا سمندر خون دے دی ڈوبا شوے اوز با دی رور بانسی کی گی کلے کڑڑا پی تک کڑڑا پی تک کڑڑا پانسی پروا دی
را دغلی کله هنه سچل هوګه کنا زمانہ لا بچکا سگه بچک بللا دی بچکیه الله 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 ما دی بچکی کما سره رقم وې کما سره رقم نو بابا رقم لګولې خو افسوس دادې افسوس دادې چې ما سره پیسې نشته الله دې د شیطان نقصاتا ای ما سره شتا زما درکما وې زر کما شابه پیسې را کوي کین رور دې غر کی کی ای اس خو دې بیو باسا دانه نور سری وی چې قط سش ډېری ټماټر بازار کې لګ دی به موږ وبخړلی رائټ بچې سر خو دې اوس خده کنا هاو ډېری دا خو چې زخمی شې ونه دی کني بیا ورته ډېر تکلیف وو ممی دې سشوا ممی کیچن کې دا چې تیارې دا وخت سو کراغه سر خور دې راغلی الله دې د شیطان نه ساتا الله دې د بدسترګو ساتا تا وې چې راشه نو ذکر عالم ما وې چې د الله د بندیانو پکار راشم دام دې را دا راځه زه تاسو مخکې تاسو الله راځه تاسو نو پردنه کوي نه خیر دې کمانه سو پرده نه کوي نو زبته پرده وکم پرده ډیر خشه دی راځه دې ضرورت ها انسان چې څومره ماډرن کیږي تومره به پرده کیږي خو خیاران وي خو زه تومره خیار نه یم میرا الله هم دې شیطان نو ساتا بیگم السلام علیکم وعلیکم السلام اللام د شیطان نه ساتا تاسو ما بیگم الله دې دم واخلي جی اج جی الله دې د شیطان نه ساتا وعلیکم السلام سما دې دیانا کاری الله دې زوانی نصیب کا تاسو ما لود جی ډیر خلو دې دا ڈیرا اللہ دی ماتا والی جی اللہ دی دا شیطان نزاتا رازے کیے لے رازے بسم اللہ لام دا شیطان نزاتا پروردگار ڈیر خو پرسنالیٹی در کری دا اب بیگو تا ڈیر رسے دلے سڑے دے ڈیر نیک باندھا دے دم رنی کیم خنی چیار وقتی وطر خدا پچنگ بلی حضرت در سر جنگ کرده سی دا سی جنگ پسی خوزما جبای شوا خوزما دا جنگ سوشتنا اللہ دی دا شیطان نزادا مطلب دا چی وعده دی نده کرده دیر او خیاره دا چا لوری دا زمان لور دا خا کاری خونا وچه تویه نزو بمنم خا ما دا خبر لراو خپل خبر یاد ساتا اگر ستاسو بنگلی ته چې کانه را وښته و هم دا الله بند دی غلطی کیږي د انسان نه پولیس نیولې دي نو زه خوېما پولیس ته ټلیفون وکا او معافی کا چې پری دي ها ها اوس ورته فون کو الله هم د شیطان نه ساده ته ورغی حضرت وړه الله ما رانه خپاش وره وای خدایا وان کا سم په خدای کا جبا کانه ور وشته دی
برنا هاكا وعسلك يا نواسي وقت ماما ريشغل نصبت لك يوه كديش تاوى مشتاي استرق دي دخل بيشي دي وقت برنتك يا غربر دي كان جي كنا منا نبجن بخل قرابان دي كوي ولا رما هلو انا سيك شيف السلام عليكم ها بريدي دم تقدر جيتش سنگ تاسو وي وعليكم السلام رالكا بريدي ابا مناوي زعلك وي سمع كدام خو گورم و دست راور کنه زمان خاتو خاتو خلکو سارا گوره تعلقات دیا سبا گورم سبا گورم سبا گورم خاتو خاتو خلکو سارا تعلقات دیا جو اسبا خبر نبوی کچی نسو کم موبیلی آدم موبیل ده خود یعنی بحتا موبیل ده خاقسته نده موبیل ده آدم موبیل ده سارا گورم حسا سا جو سارا گوری دا روب ده بچه آواجو سا پتا پتا خود یو که ویم روب کرده خخ کاری کسام پا خوده لارم دن سا زمان خدا خبر چه کم خرج نپیدا ده الله تعالی دی تاسو دوارو سرا یعنی خزی و خاون سرا دیر خو کی چه دغا بدماش تاسو دا تانی نخلاص کو یا اللہ دانی کی تپا آغا زی کے پکار را ولی پروردگارا چه کم زی کے نوری جیوی او نروٹائے الله خوشحال لرا تاسو کار څه کوئ بس د علم نجوم ماهرم د راتلونکي وخت راته پته لګي د نجوم نه وړاندې راته پتې چوس به څه کېږي نو ځکه دا کار کوم دا زما لور وه شبانه دا څه وې څه د قدرت شان دی ما دا خپله لور خپل خورۍ له ورکړې ده دا راته ووایه چې دا واده به کامیاب شي او که نه اوس به پته ولګي څه نومې دی د خورۍ دی عظیم د پلار نومې څه دی عظم دا راته وایي چې د مور نومې څه دی عظما د نیکه نومې څه دی حزم خان او د نیا نومې څه دی مازن بی بی ته خو دوپړې غږې اصل کې زه د علمې نجوم په دی علمې دوپړې مار په خور په دې راته ډېر زر پته لګي علمې دوپړې مار یالکا تا خو زه په ډومبې ځل اورم اصل کې خبره دا ده زه چې په خوله باندې دوپړې وغږوم د علمې نجوم راته زر پته ولګي ما ته پته ولګېده ولګېده ما ته پته پام کوې پام کوې دا لور دې ګورې اسیمانو لا ورنکې ولې ولې نه دا تی سر کین نه علم دوپڑی مار وای علم دوپڑی مار وای چې دا لور دې چالم ورکا چالم دې ورکا جوارګر بشي بداملا زکه درته وې چې دا لور دې مو ورکا وا دا څه وې دا زنا دا زنویم دا زما علمی دوپڑی مار وی پکارا خو زما خوری ډیر خالک دی خو نا زخ پر لور نور کم زی دی جون نتبا کم ریوڑیاں کڑی کڑی بیا بول دینے وچڑ میری بینی نا مروڑ جی مروڑ میں کچھ سی مروڑ سی مروڑ زبا اس لار شم رازے جی رازے علام دا شیطان نساتا ویم شکر دے لالا چی راغ لے ویم زمانہ مم خور گل پتیر دا پوش کنو دا سڑا بز ضرور معلومم چاچے ما باندې رپورٹ کڑے دے او دوم را ڈازے بیا دے ولولم دوم را ڈازے بیا دے ولولم چکل می بے پڑے ران پرتی ہوئے لالا دے لالا منیو کنا شفارس می دو کو او دا دختے پفتر سر تانی نا میرا اخلاص کی ها لکدا شفارس تا کڑے وں شفارس چې رشوت مې ورکړیو کستا یاد یو یا ته موجود وي که نه کله څو سره چرته ولاړ وي نو ایسه څو ته په موبایل باندې ټلیفون راغلی و که نه نو ځکه خو یې راپرېښودي اوس بدماشۍ له نور هم زور ورکړه پولیس به دې بوځي او زه به دې راخلاصوم خو چې کار روزګار ونه کړي ښه بس همدا روزګار دی که نه لالو اوس به د خیره دواړه په بدماشۍ رقم پیدا کړو که خیر ویم دا خو دې ډېره ښه خبره وکړه خو هغه سړی راته وښایه سړی چا چې زما عزت بی عزت کړی دی و
ویم تم را دزی و پی کام تم را دزی تم مام را خوری وی چی کن می با تا پا دیران خوردو چا چی تا تانی تا رسولی کنه لالو ما تا چا خودلی ری اوی ویم تیرا تا یو زل پا گوتا کا بیادی دستا بلام خلاسی کا باپی دم را دزا پیدا لو لو چی کن می با پا دیران پرتی وی بس بیار آزا بیار آزا چی دلی رسینی دا دکتو خیمه خوری دوا دا پارا لاسو چند چی جو زلالا الله مملشا زور زلالا الله دې شیطان نه ساته راز امين فريكش لا فريكش اه فريكونه مې فعل دي واه خو سمې سم ته خطر ده سړی را ته خاچ دې کوم سوکھے دا تا پتا نشتا ز گلپتیرم گلپتیر او زچ پسڑی د زکم کنا نو کول می پډیران پرتی یاو نو ز څه خدمت کوم ا تا زمانہ مې سه چوتا غسته وای او ز د پیوغره بولم دا کار ستا د کولو ها لا غتبی خدای وای چې دو پیجندم ا تا تا پتا نشتا چه دا پاکستان پا هر تانه که زمان تصویر لگه دلی ده زمان او تانه دار چه راش انتریو که تانه که نو زمان تصویر تا اول سلام کهی اوز دار آتو آیا چه سو دزه در باندهو کم دا تمان چه ده دست کهی مو کنه سه لگه ای اسه ولی لگه ایم وی تا پا ما بانه شکت ده و گره روزه وی انگریزی کار توستی پا کهو گره آه او کنه وی؟ مده که انگریزی کارتوش سره بلکل انگریزی دیو شاسی که وی؟ براه را اکتوروان مخو خواه انگریزی کارتوش سره ولی ولی صدی وی؟ بس کشه تانه تا نمان بس کشه تانه تا بس کشه تانه تا بس کشه دوارشا او ورطوان چه سی چو سی بیل چه پکیٹا که دنن دنن آزر شا کنی سرمن بدنو باسم دیو آفر دې په ما باندې مشکولا او تمان چې مرا پته روکو او ډګ را باندې کو دا ولې وې ولې ته ډېر وې بدماشي ولې تا توس پته ولا کېږي څه دا خو له شکر او بازي ته ما جېرا نه واغستا ګلې کول مې مې په ډېر را پرته وې خان څه څه زم بنا ته مې سارو لې شې څه دې خدرې گا چرته سي ولاړې مچی او ولاړې مچی پکا جی سر ماشا دیوان آت کے بن کا ولی دا گھر میں ڈوڑے ہمرا دا کڑی دا جی سر سر دا گھر میں ڈوڑے دا گھر میں ڈوڑے لا فکر جی لا ماشا وائی بے بے وائی زمرا کلا خوبا دا خدا پاک مخیل راولی کنا سبو کی سبو کی سبو کی سبو کی کیا ڈوڑے سات بدا تا کام جی بدا خبری چوم دا سمانا لاسوی جی او راشه دی ولادت کې بنګا فکر ته بدر دم واره نه نه کوټ کې بسو کې کوټ ته بدر سره راځي ها په بدر نه واره په بدر ته پرو دم چې زنه باندې سم چې ما معاف کړ او جی او دا کور بر باندې ورانه او جی وا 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 نو چې څه باندې کور چې په خبره تا نه پوې زور کور کې اوسېږي نو یا کور باندې نه جوړوم جی اخر ته اندار جی بد خبره ده جی اشاره کوم پولیس راځه چې ته پوه ځم دا څه څه کوي جی خدمت هر وقت حاضرم جن سبا خلق درو او چغل ډیر خوري ټول چغل خور خلق دی الله من شیطان نه ساته امين نو ما دا خبره کوله چی بد نشتا چې ته ما ته سوی خو زما علم دوبړه دا وای ګرز دم برتا چې ستا خاوندې بی وفا دی دا سوی دا زنه ویم دا زما علم دوبړه وای چې دا سره مخامخ
خوږی خبرې کوي او بل وعده کړی دی الله هم د شیطان نه وساته. داسې نه ومنم. زما علمي دوبړی وایي بوجده پرتن بوجده پرتن وایي چې سبا به تا ته بانه کوي چې زه څه ضروري کار پسې ځم. شپه به مې بهاري خو ته پوه شه پوه شه چې بلې ښځې ته ورځي. ها دا چې کله کله وایي زه سرکاري کار پسې ځم بل ښار ته ځم نو دا هلته ځي او سبانه شپه دا ثبوت دی چې د بله ښځه کړې ده خو زما نوم چرته وانخلي. نه نه ستا نوم به وریږم. ښځه در نه ځم هسې نه سیب راشي او زه یې تا سره ولیدم نو بیا مې په موږ شک راشي او شک ښه شی نه دی الله دې د شیطان وساته. زه درنه لاړم. په مخه لاړ شه. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ام تعالی تشریف روڑیو خو تا پکور کی موجود نوی مال دے اسم پکور کی نشتا نو بس دے زین تم تشریف یوسا نو زدن روانم. خیر خو کنا؟ خیرو خیرو ریسل میں کولو دے علم دوپڑی مار دوتا تغ دغ دوتا تغ دغ دوتا ایک دمستانو مخل راغے دیر زیاد خوش حالا شو. اغا سنگا؟ اغا داسی چې د کروڑونو مالک بشي د ایرابونو روپو مالک بشي خو که زما په خبره دی عمل کو الله دې د شیطان نه ساته. عمل راته خایا؟ عمل دا دی چې دلته نږدې یو کور دی په دیوال به ور واوړي چې په دیوال ور واوړي نو په چمن کې به کینی هغه چمن به دربې درپه دوپه درپه دوپه پوره یو ګینټه. اصل کې خبره دا ده چې ستا ستاره او د هغه د کور د مالک ستاره دا یو شی دی نو دا خو د کرونو د ایرابونو روپو مالک ټول رقم به ستا طرف ته در واوړي ستا طرف ته. هغه کور راته خایا؟ الله دې د شیطان نه ساته. راځه راځه شیطان پس دغه راځه ما پس بس د دې نه وړاندې مالم علمې دوپړي مار اجازت نه راکوي. کور راته خایا؟ کور د تخیم تادی به نه کوي د کور خوا کې ولاړې دای کور دی تا ته به داسې کار وکړي الله دې د شیطان نه ساته. دا کار به وکړي چې بیګم ته به وایې چې سبا به زه په سرکاري دوره یم بهر به ځم او شپه به مې بهاري. دا ورته چرته ونه وایې چې دې خوا راځم که د دې عمل باره کې دې وته خبر وکړه نو هر څه به الټه شي د هر څه نه به خلاص شي. پوه شوې؟ ٹھیک شو اوس تا داسې کار کوا چې ورځه ورځه دا اوس تا کار شو. زه الله دې کروڑ پتی کا بلکې ارب پتی الله دې شیطان نه ساتا. زه ګورې پردو جنکو ته نه ګورم ځکه چې زه ډېر شریف بنده یم خو تا ته ځکه ګورم چې ته خدای پاک ډېره ښایسته پیدا کړې او ښایست زما ډېره زیاته کمزوري ده الله دې د شیطان نه ساته. اسې یو تپوس مې کولو. تپوسونه تپوس که تپوسونه وایا وایا. بیم دا ښه ده چې زما چا سره کیدن کېدو واله وه هغه ونه شوه ځکه چې هغه زما نه وکړه. خو ماته دوڑان دینا علم دوپڑو کی پتہ لگی دلی وا چی دا سڑے ستا نہ دے خوا زکا خو ما ہوئی یارا تو بھائی چی سما ما تو بچا سر کی زخو یہ مچی دا کار زتر سر کم خو نا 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 غلط کار چرم نکم اول بے علم دوپڑو کی کورم پس دا غینا پس بیتا تا وینا کم.
چټه زيو سهيله کړه تلې ما اس کور ته زما کور ته زه بالکل زو خو يم چې تر سړک پر سر لار شم رکشه به تو کوم رکشه کې به دي کینم بیا به نظر وانه ډیره مهرباني نو خامہ خزي ز الله دې ملشا الله دې د شیطان نه ساته الله دې د شیطان نه ساته ورځه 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 زده خیر سره ابتدا خوش وغوص ما پیدا پاسا مرچ مسالا پا مزا مزا اچوم کم مولامی پروردگار می دا آغا جوری نخلاص که دا گل پتیر دی خورنا بولوی نیرانو سکلا بولیشتیا زان رسوا چه آغا گور مالک خبر که چی غل را روان دی خیر خدای کنم چش بیره بخار روان دی زمان سا ضروری میٹنگ دی کنم نو سبب کثیره غیره دم اوس پبا می باری ته دا څه کار وکړه زما کپړې لګې سری کا زره غره زما لګې کپړې سری کا هدا کباب کول خبر رښتیا او خطا خیر کله خبر سره خزاوینم کنه نو بیا به خو خشم شیطان نساتا ما ډیر خلق نه پیجنی زد الله حد بندیانو سره خیر خیګړه کول غواړم خپنشی تمبوره می دوالا پدیرانه خپنشی تمبوره پرېګدا خبره کوا خبر ادا دا چې ما سره یو علم دی علم دوپړی مار علم دوپړی مار دا لا سه علم دی د علم نجوم ماما کیږي او دا زما روزگار دی د علم دوپړی مار نه ماته پته لګی دا چې بیګال بستا پکور غل دراوړي غل او غل دا ستیر غل پس پینا جامه کې ګرځي چې غل دې کور ته دروړې دو نو ول به خوهې خبه وټکی بیا به پولیس ته حواله کی سبب دې خیره ک الله کړي خیری الله دې د شیطان نه ساتا زبا پیارا زم او تان بخبل د دی فیس اخلم ویم که دا سی وی نو تا تا بستا خبل پیس ملوش افرین اللہ دی دا شیطان نساتا غل او زما کور تا برازی زبیم خوخش اللہ دی پکی خیر واشی نن سبا دی جیتور نری گورا خزی سرکاری کارو نمیم داسی نو سسو کرو ڈیڈی کل برازی سبا پور براش خدا توزا بای ڈیڈی خبری چی ڈیڈی دیچر کرارو ما دنگو ری نویچی سرکاری ٹور باندزم سرکاری ٹور موار ندی بلوا دی کڑے دی آل تا جی دا سبی ممی زریشتی آویم ما تا کبا گل ویلیو سا بس آغا با مل میں دوپڑی مار کی کتلو ویرا چې دا خزه سوکتا ډیر زر به پته ولګي هم پدی کبا ګل به معلومو نن سبا خود پلاران نن امیدوار پاسې دو خو خیر ګورو با تانی ته رسیدلی چاله ته ویلی او ته دلته آرام ناشته ها سو کوم ناش تا
تک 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 شاډولا تا واچو سوکم زما لالا بچی کنا زتا د مینت کوما الله دې د شیطان نه ساته پیسې لګي بغیر د پیسو نه دا کار نه کیږي رشوت پور کول غواړي مانا لالا پیس پنځه زو روپے راکړی وی زه در لاره وړم او کنا سی فزول شي تو درګه دې په کار را وستل په کار دی کنا په دې دنیا کې خو بغیر د پیسې نه وې مچ بل په دې سوکم په کار نه نشي ضروره چې جمع کم ځان چې بل بیا راولم سبا یا ساتي الله د شیطان نه می ساته زمانه تا نه د امید نو مریس چې څه زغلان نوم تله نه چغلال نه ویتلې نو بیا سره تلې وی څه جو څه یو نه چمیرا ته ویل چې دا کور کې یو ګنټه تیرا کا او په خیلات باندې مکه تر بوا نو دولت بدل راش دا لا کم قسم نه جوړیو بس او یو چې تاسو دې راته نه جوړی نه خو دې کنه نو زما یو بار نشي را ګورې څه چو سم تایو دې السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سیب تدل دسکل یا لگا تا دت ویلو چې دا کور ته لرشه او جی ما ورته ویلو خود علم نجوم مطابق می ورته ویلو او زما خیال چې دنه سر غلطی شوی دا اور دې ته نکته پوسکو یا لگا ته ما ته د وجه په دیوال اورې دی نو خیخ په دی وړاندې خو او ک گسا گسا په بدل ته خوسته غلط شوی کنه نو خیب دی خی وکن دا خودی بدبختا دا ثواب کار کے خلل را لو خوزا خیر اسی چو سے زو خیم دا دیر نیک بندن و دیر شریف بندن دی دی پری دا او کا لا کڑی خیری کنا نو تاسو تا بم پا علم نجوم کی لگ او گو رما نو انشاءاللہ تالا ستاسو تا رکی بموشی او بیا بچی دیر نو دا دو گونا نا دری گونا تا واری کا خیری دیر میرا بانی جی دیر میرا بانی زبدن اس لاش دالله دالله بامان تو شو ولد ناخذ پتی رو بس حاجی زبدن اس لاش لا تاسو کینی ګل پتی را ولی هغه مسافر یې وای تو وای واس خدای په خدای کا پرې دم وای ستاد لازم ما پینزور د په والات کې تیرې کې او تل را د په کور زین است بس د غلې شه د معاف کې خو زه نه معاف کوم بچو بار بار روز یو کنه تاسو په در باندې کوم او پول می بده په ډیران غرزو ما غلې شه نه خلا کې کوم د تویم غلې شه او په دې باندې خو میرا پاسو لې قربان مې چې غاړه واده واکې زای تاسو دواړه زای ته ما بار روز او کنه بار را سره خبرې کوم بچیا څه خبرې مو سره کې هم تا کنه قربان چې انسان نه غلطي کوي په خپل بو ته پروزم ته په بو ته باسم معافي به ته وړم قربان اته ما چې کرا کله سنتاره ده اته ما چې ورکو ولا زای ور زای روان جی روان حواله حواله سدیا خوش راځي مزه مو ایسم کنه جی خبر چې دا کم قسم انسان دی زما خیال دی چې هغه بلې ښځې دې پیسې غوښتې وي رقم یې دې غوښتې او ته سره پیسې نه وي ته سوچ کړی چې راچا ښځې د نه پیسې غوښتې وي او تا سره د دوانو درک نه لګي اولې معلومات کړی چې په کم کور کې ډېره پیسه ده نو چې ورته پته لګېدلې چې په دې کور کې ډېره پیسه ده نو ورغلی دی په هغه کور ډاکه جوړېدا بیا پولیس نیولې دی علام د شیطان نه ساته تانه کې خو ډیر والی وې مد بوس اوس خې ته جوړ کړې دی د تانه ته ورغلم او د علم د ټپړو په وجه می را خلاص کو علام د شیطان نه ساته پرې چې پټانه کې پروتو دا څه وی ممی شبانه رښتیا وې اخر بلاری دی دا څه خبرې مکو ستا او د شبانی د پاره خو زه ورغلم زما شبانی سره ډیر زیات همدردی ده دا سی صاحب دی شبانی چې زده نظم وګوره کپلار دی راغو نو دا ورته نو وی چې دلته راغلې الله هم د شیطان نه ساته ټیک ته په خپل علم نجوم کې وګوره چې دا خزه سوخته
اول رور گورم چې روري معلوم شي چې خی پچاو غربم چې سره د خور غیب شي ټیک ده مس شبانی کفارغه کنه سبا ما سره خا مخا ملوشا ما به د خدای په فضل سره علم دوپړی مار کې دا خدي ضرور نوم او شکل معلوم کړي دا خو بډې خکارو کې دا سه خکارونه خو ځه همیشه کو ها اوس زما د نفلونو وخت دی زه ته نه لاړم د الله پامان الله هم د شیطان نه ساته نن والله که ژوند دې پرې دم خورې که په کوټه کې یو کټه کوټې د پاسې دومره ښه زبیا د لولم چې کول به بوله په دې ران لړ کوم وای خوشو لالا چې ترامې ا کبا بول نه ما ني ستا په 200 روپے را وستي بل چې تاني دا نه پر رشوت کې ور کوما وای کبا بول تا نه د ما 500 روپے واغسته رشوت کې وای دې خدای خر کا او دې خو ما په تانه کې اډولې تلې نه دی وای ها او تا خبرم د دد لاس ته په حوالات کې پنځو ما څه او کنه مې رښتیا و ما وای زما په سرې هغه افسر ته شکایت کړې ده وې د ستا بنگلې ته کاڼه در رښتیا او ډېر کڼ کا په خاطر کڼ کټ دی وای نیم لالا چې دا کباب ګل لاشي کنا نو سم دې د بوسو خې جوړ کا او بوسو خې سې وای د بوسو یو کې په وتا کومه ته په ځکم خو کڼ کټ دی کا دا تل خدای په قران کران نه پښیا دا کړ کم دومره ټزه به د لولم دومره ټزه به د لولم ها چې دې به یاد ساتي پاک پاپی خدای قران کران نه پښیو ما ته چلو ما حیا خو صفا صفا را دوی چې ما ولاد کړې دي ګوره خدای اسمه ګوره ما ته ما خراب وا زدر ته چې ما واته نه دې کړې نه دې کړې نه دې کړې تا ته چا ته روغ ویل دي نا چې دا دروغ دي نو ته پردې بغلې تخلا نه وړې دي اوه تا تر ته چل ویلې دي ستا څه خیال دي چې زه به نه خبرې کوم دا د ناغه دې مخې پیسې غوښتې نو زه کدې ډاکه ما چولا ګوره قزې ګوره قزې ته سما خبره خوره کنا نه اورم ستا خبره ته ګوره چې ستا د خزې رور په چوانې وام او کنو خبره به نه خزو تختي دا ګوره زما بل خزه شتنا نورور د کم زین راغه دا ولته په خبره مته لري ته زما خبره خو اوره کنا اخ خدای پاکا و زما خبره ته خو کوم لدې تاسو په مصیبت وریدو الله دې د شیطان نه ساتا ویم دا خو چې تارا تو ویل ګنې مون خو بودو او ټول مال حال به را نه وړو زما غونته چې نیک بندیان الله پیدا کړی دي هم ستا سو ده حفاظت ده پارا اللہ دی ده شیطان نساتا ده واخ لیستا سو پل پیس خیر ده کنا ده کنی ده سر خیر ده واپسی والا نا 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 دستا حق ده دیر دیر میرا بانی دیر دیر میرا بانی گورا که
کتا باندې سموسیبت امراتلو کنا نو زب دوڑان دین حاضرم تاسو تا او خبروم بدی دا بده بما غټه سانی الله دې شیطان نساتا چې ما زغ دې تری مصیبت نہ دے کم سے کیوں آسمان کیوں وتا خدای نے ایک وقت خدا تا پتا دا خدا تا علم دی چرور پسے دے کر دے دم تانی تا کرے مت تانی تا میں چرور دے لفلاف کم 5000 روپے میں اور کوئی نہ دا کم دی لز زرا برا کے الا میں پری دم نس ما سر 5000 روپے کم سے کی چیز ایتا دا راولا ما نو چی نشتا کنا نہ بس بی دے لالا پری دا پری دا چی بس مردار چی مت تانے کی تا گورا چی دی ورس بکی مریو کنا والا کی اللہ دی سمارا لالا بندے کی بالکل رشتہ سنگ چلو سروشی زکا چتا ډیر خو د کار زلمی او زما پلر بل وادم کړی دی وېم زما د زړه خبره دی وکا ستا د پاره خو بزو خپل ځان مو وجنم الله دې د شیطان نه ساته خو دې مکا مړ دې شي ستا دشمنان زما دشمنان چرته دی خو یو دشمنه مې د کوم مولای تختکی سره ضروره شانہ راغلم پا بانا بانا سا
حول ولا قوه الا بالله دا ما غدي خراب شوی دی که سچل در بنه شوی دی زما خزه خو بدا جوړی کی دا چې را سره دا وای نو چې دا جوړی کی نو بیا زما دا خور خاون کبا گل سوک دی کبا گل کا نو زت څه خبر چې چرته دی سوک دی سوک نه وای څنګه نه دی وای ولې ته زما دا خور خاون نه یو ته یې کنه ته خدای نه بخت ما نشه دو کا کوله نه جازو نه کی خبره ته غو کنه سړیا رایال شو کنه غ کبابی اده او ماغه او کبابی خرصول غ بد داس استیر شو داس لاړو بکما داس لاړو داس زما غون ته هو به زما غون شکل او دغه سي شکل خبر نشه نه نه غز الله کار دے پروردگار دے هر قسمه بندیان پیدا کئ یو نیم تن شکل چې کم دی یو بل سره کله نه کله ملاویږي کنه او زب زور زور راکا راکا لګ زی راکا بیا سي زکن شیطان نساتا محترمی شبانی سره ملو شو نو چې شبانی سره ملو شو نو ما زر علمی دوپلی مار کو کر نو دا خدی ضرور شکل مو کتو سوبرا اللہ دې دا شیطان نساتا په شکل مو پی جندو سبا کا لا کری خیری په یو بدماش به وا او سم به پټکو خدا غ بدماش د پاره با دا رقم ضرورت دی حسی سمره رقم بلگی اللہ دے دا شیطان نساتا گرانی شوا ہر شے گران شو بدماشانو خپل قیمت زیاد کو نو زما خیال لے تقریباً چی پنزلس زر روپے بغواری او که زیادی گوختی اب زور کم نور کار زما دے اللہ دا شیطان نساتا کباب ګله ته څومره ښه یې هسې تا سره به زما ژوند ډېر ښه تېرېږي الله دې د شیطان نه ساته پروردګار عالم دا خو به د واده نه پس چې ته څومره شیطان یې زما مطلب دی چې ته الله دې د شیطان نه ساته ها دا پیسې وایي الله تعالی دې دا پیسې په هغه ځای کې په کار راوله کله چې د شبانی وادي کباب کله زخم زما لور سره متواده وکړه تا نه ښه انسان به زما لور ته کوم ځای ملاویږي دا خبره ورته ما د سندرې ویلو نه وړاندې وکړه مل شبانی انشاءالله تعالی واده به هم تا سره کوم که خیر وي اوس داسې حساب دی چې زه درنه ځم زه به چې دا ستا د بند رور څه به تاسو کوم که نه چې په یو بدماشې ښه وټکوم څه به یاد ساتي ممی که ډېرې تمپته ولګېده هغه به خفه کېږي نه Oh,
منڈی اس دے والا کا وجنم بس انت خود ازان نہ نہیں خبر کہ استاد سے پتہ دا یو کس تے یو کس وے م سمر شرارت چکی کنو ما گسڑے کئی او مکہ بندہ دے چاغا تانی دار توئی او تا پی وئی وا تیرا تنو واخلا چ کل می دل پڈیران غرزو مو کنا نہ خو ٹھیک دا کنا تو استاد سے کارو کما سر پاسا پاسا چ سی دا زید تو خے مائی او بچ سنگ دا کور نہ رو زک نہ دا گیٹ نہ بس سمے اٹکوا گورے تے زما سمرا خیال ساتے ہو خیال پے نہ سترا پنج زر رکھا سب پہ کیا نو دا اس کا تانی دار دی اونی سی یا چرتا تانی تے سوک بوزی او مسئلہ جوڑے چن چ بیا گا تانی دار لکھو رشوت کے دا ور کما کنا یو سل تے نہ رکھا یار مر سن پری دت سل تے علی پیسے ہونڈے بول ور کم چ کس رشتا کہ بو دگی کے حوالات کے بن کے نو ہاں تے راز چ زیادہ تو خیم راز را پاسا چ ما تے دے او خیا اب تے رد مخش راز خان بی رقم اللہ اللہ خدا
نه پیسې د نه بالکل نه اخلم اوس خو تاسو زما رشته دار شوی او بله خبره دا ده چې زما هم څه حق جوړېږي ټیک د 15,000 روپۍ رانه راکوي هغه به زه بیا په خیرات کې ورکوم ځکه چې خدای پاک تاسو د دې بلا نه خلاص کوي او دا دې ښه ووي ما به د جیب نه ورکړې وې خو بیا به هم خیرات نه کېږي زه وایم چې دا بلا هم د عمر دپاره در سر نه خوښ وي ښه زه ورځم پیسې یې راوړم او بله خبره چې رپورټ به د شبانی په پلار کېږي چې لږ زور ورشي ستاسو نامه به پکې نه راځي الله هم د شیطان نه ساته ځه ځه رقم راوړه ځه ډېره ښه ده شبانی که الله کړي خیر وي که نه نو ستا ډولۍ به ډېر زر یوسم او بله خبره دا ده چې ته به ما سره ډېره زیاته خوشحاله یې اله که الله تعالی د شیطان نه وساتلې الله دې د شیطان نه ساته دا څه ویل اله ویم کلمې مې وله بار په ډېران غورځولې خو بله جوړه کلمې ورسره نه وې ځکه مې پرېښو او باقي مې درله خټه کولی دی وای ویم ډېر ښه دي وکړو لالا چې ته یې بر ناکه په اوله کښې بندولې که نه نو هم داسې ورسره پکارو ګلبدینه بهر وځم مېلمه یمه زما خیال دی جوړ څوک مېلمه دی خورې زه ورځمه ښه زه ورځه لالا بالکل یا الله د شیطانې نه مې وساتي بهر دې زما ګلپتی لالا اولیدو چا ورته آواز کړی و بالکل چا ورته آواز کړی و خو دا درته پته نه شي چې چا ورته آواز کړی و تانېدارو پوی تلو ولې ولې د ولې جواب ما سره نشته ولی ولی بنه کې چې ولی چې هر چا سره بدمعاشیانی کوي او بیګنا خلک وای نو بوزي به نه تانی دار اوس پس کیږي نه کنه داسې بنه وای کړه چې اوس پس کیږي ته به دا وې اوس پس چل کیږي دا لکه اوس پس چل کیږي وای خو خیر دا خبرې پرېږده زه اوس نیک شوم 15 وخته مونځ کوم لاس پورته کړه چې دعا وکړو تا زه څه اورمه 15 وخته مونځ او ته بالکل بالکل سوال مې قبول شوی دی د خیر سره څه سوال دا سوال می کړی والله ته چې یا الله یا پروردګارا یا رب العالمین دا سوال می قبول کړي خدای یو بله ښایسته ښځه راکړي بس نیکي به مې د لاسه شوي نو بس سوال می قبول شي څه څه ته به اوس بل وعده کړې زه به تا ژوندی وخورم ولې به مې ژوندی خورې ژوندی به مې څنګه خورې چې اوس پروردګار زما سوال قبول کړو نو دې کې ستا کار شته زما به کې کار شته زه به تا د پاسمان کې ستر وخورم خبره وخت یالا تاسو دې په څه مصیبت اړولې ما ته دې لاسه خو زما یو ورځ هم باران نشته دی یالا زه به ګل پتیر لالا راولم چې ته څه بندوبست وکړي دا خو رزاق صاحب چې راغی تا ګل پتیر ته ویلو چې دا جفان وه اخر د ده قصور سو رزاق صاحب ما خو ورته نه دي ویلي ویم په خدای که خو ده ماته ویلي دي جي نو بیا د چا په وینا دی جفخان والو او ولې دې والو دا خو ما ته کباب ګول ویلی وو چې د ده په شیطانې زه والات ته راغلی یم چې څه څه کباب ګول درته ویلی وو کباب ګول خو ما ته هم ویلی وو چې دا ګل بدیر والی یې زه اوس پوه شوم ته څه چې
زم خپوشم او خان زم خپوشم کنه اولی ته ته وهاله د پاره مالا پورا 5000 روپے راک کرم شو چې بیا رانه واغه سمل دا ولی وی ولی تا په دا ولات نه نه زادوم بیا وی دا 5000 روپے وا تانه دار لور کو ها نو دا خبره ده تاسو زئی تاسو زئی او زه پوښه او کباب ګل ویم ولا کا کباب لري دم خان څه کباب ګل د ته یادوم کنه جی دومره ډز یو پی کوم دومره ډز یو پی کوم چې کول مې به په ډیران غورځم ها یانو داس کې مخ لخه دومره بدمشي مه کوه ځه ګپ مې لګول جی پسې ته مې معلومونه مې ځه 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 زم کنه جی تاسو مرده پر ځای یو شیطان نساتا امین ها دا ولا نا نو خوخي محترمي دا سيدي ته خو خره کنه بیا دې په يوم اوس مې په یکا چې تاسو چل دې دومره غټ کار دی کو چې زه د بن خلاصه کم ما په خپل مرزې ته دې د پلار د مرزې نه بغیر ما خپل نور تعال درکا استا قبول ده دا کوې دن زما قبول ده قبول ده قبول ده دې د پلار د مرزاینه بغیر دا کویدل مبارک شه لوري شبانی جی زه خو یې ما راځه چې بهر یو چکر درکم په دې مو شانه کې چې دا کویدل مو بخته ورشي زلوري نه راځه ور سره اوس خو تاسو غواړه په یو رشته کې وتړل شوي میره ته مامي الله هم د شیطان نه ساته راځي راځي زما دا خیال چې دا هر څه مونږ سره د کباب ګل په وینا کیږي بالکل او ما ته وی چې دا جب خان بنگلې ته ور وړه نو دولتمن بشي او ما ته وی دا ټول شیطان دی دا جب خان دی او ما ته ویل چې دا د رازق په وینا ته والی ته دې مال یو ځل په ګوتو راکی نو زه به ته خوښ شم او زه خو بالکل نه پرېږدم وای ویم داسې پیکوم او کولمې په ډیران غورځوم تاسو زه یو ځای تاسو زه زه پوه شوم زما کار زور پسې ورځم زما نصیبا وای خدایا اوس رواني کبابول کا مولای د ټیک لاین لیکي پن راولي وای زما لالا توکل راځي وای لالا توکل دا رازق جان دا ورزم اخر افسر ده کنه خبر اته ټول حلوي معلومات پته نه ده نو کما چې دا جنا د سوک چې سره واده کوي لالا د ځان خیال ساته ځنا چې دا واده د پاره تا وځني او نه خورې کول پتر ټانک ته وای ما بولی کولا زخمی کولا نشي درغه مو کباب کولا لالا زبرزم وای خدایا تاسو وی دا هرڅه تاسو کباب ګل کول او که یقین نه کیږي نو اوس تر له ګل پتیل مراولم هوا جپانو ګل نو تابل واده نه کړي و زما ما زغه خراب دي چې ما به بل واده کولو ما نه خیره کوم واغشتو ما ته چې د بل رو دل مو بدمشانو وهم و نو ستاد بل رو عجب خان دې سر چې هغه پیوالو تا ورشه او جپان نه تپوسو کا تا وغټ فراډی دي خو اوس په کې کی سو ولی سو شو ما ته وی چې ته بل رول مې له خو والو او بندې ختم شو ما په دغه خوشاله کې ساده تپوس نه بغیر ما شبانه کباب بل ته کوې دن کا تا دې سو کا تا دې سو کا
ډېر غلط کار کو ته خزو نه کمکل بوډی اډوستنه Sukma yung pachanaki, sukma
الله دې د شیطان نه ساته. په دې خندا کې ډېره زیاته ښکلی ښکاري. د واده نه وړاندې هر څوک هم داسې وایي، خو چې کله ورته بله وخاندي که نه نړومبی تېره شي. هماسې نه ته داسې ونه کړې. نه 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 نه، زه تا سره واده کوم چې د به بل چا ته بالکل نه ګورم. و د خدای نیکبختې، زه دا تصور هم نشم کولی چې ستا نه بغیر به زه بل چا ته وګورم یا به زه بل واده وکړم. ما تا سره ډېره زیاته مینه ده، او دا به د دې دنیا ته خیم چې مینه څه ته وایي. ته رښتیا وې؟ ما کله دروغ ویلي؟ بیا راځه چې ځو. اوس مې چې کویدن کړې ده نو څنګه ما ته کوم دشمن به مې شي؟ نو څه څه وکړم؟ بس پچا به ختم کوم. تا فرېډي زما زوم شو نو نور کار به رالو ګوري. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ تاسو درې واړه د شیطان نه په امان کې وساته. یوازې هغه شیطان په خوله یادیږي په دې دنیا، په انسانانو کې غټ غټ شیطانان شته. کاری به درویش درویش او به غټ شیطان. بالکل شتا، کله کله به سره ملاقات کیږي. ډیر اعلی ډیر اعلی، ډیر بختوری. څه مطلب؟ مطلب دا چې شیطان شیطان نما سړی پچی ګرځي څکه دی سره ملاقات کیږي. بالکل دی صحیح، زما اکثر هم تا سره ملاقات کیږي. کباب ګلا، ما ته پته ولګی دا ستا د شبانه سره کوئی جن شوا. ویم ډیره بختوره ده، ډیره زیاته بختوره ده چې زما غوندې زلمی سره کوئی دن شوا. شریف النفس، یو ښه ځوان، یو ډیر اعلی ترین ځوان. الله تعالی د شیطان نه په امان کې وساته. تا نه یادوم. حق الله حق. د خپل قسمت حال وګورئ، د واده فال وګورئ چې کله به مو وادي، د دولت لپاره فال وګورئ 100% صحیح، د ماهر علم نجومی مشهور جوتشي ما نه فایده واخلئ. حق الله حق. اره شفراډي، دا ټول فراډیان دي، مکمل فراډیان دي. سچل ول باندې ځان له پیسې پیدا کوي. ممی، یو خو دل می دوپړو ماهر دی، او بل دا چې دا وازی وکړو. د شبانه پلارا ورشه رہے والا چې دا شبانه او دا کباب کول واده به کامیابی او کنه؟ نه نه یاره، علم علم دوپړو کې مې کتلی دي کنه، ولی به کامیاب نی؟ را وستو ته عزت نشتا. زه خیر نه را به والا، ما هغه مو مور چې سوي کنه اوس فزول به ووري. دا غدې ای فراډیان دي کنه، دا اوس بالکل دا پیسو ته چل جوړ کې. یا الله د شیطان نه مې اوساته. خیر پرې چرولی پر اوستو کې څه بدیت دی؟ د دل مینا جون به مګورو. یاره ما ته پته ده، ما ته دا خلق معلوم دي. دا ټول غلط کاریو کو خصه کې اوسه وتوي. حق الله فال ګورای، د قسمت فال ګورای. راځه شو کې سره. حق الله حق. ادا کینا کینا کینا، بس چې کینا کینا نو راشه ته. ته زما په دې سي کینا، ته دغه کینا ځه. خدا سے راتا گوری زما خیلے جو چیلے میں دن پٹے کری. ایک نمبر فراڈی، خپل خزا در نخفا، دویم وعدہ کے ایت شیطانانو مچلا. پدی ما نشدو کا کولی، رقم غواڑی، پیسی غواڑی. الله د شیطان نمی ساتا. د پیسو گے بتی زنا بی بی، زما علم نجوم داوی چی دے تا سر وعده کئی. آواو خو قسمت کی دے وعده نشتا. ولی بی بی، ستا ستوری داوی چی کلم ستا وعدی نو پاغش پا بستا زلمه یعنی ستا خاون مری. دا سر جوگی سیب جوگی رشتیا وی
دروغ نه وای دروغ وای دروغ ورکه 5000 روپے ورکه اور پر سب بدل چی مرغ په پیسو نه بدلیږي که زما په خبره دی یقین نی نو کا ور سره واده په خپل بل ته پته ولګي حق لا حق حق لا دروغ دی سړیا دروغ دته وګورو دی خبر ته وګورو الله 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 د شیطان نه ساته ولی بنه کوم واده خو به خامخا کوم خو اوس لږ زما ضروري کار دی انشاءالله زه به بیا راځم ولی بنه کوم واده خو به کوم ته خدایه زما د لور ژوند خو به تبا شي Odreka! Odreka! Charta se, ha? Odreka! Maure teli di chitta dwem watake, ha? Da bajita so ta cha dushman veli zda se kar koma. Na numera ta khaya. ینه داس در باندې کوم خپل می بدوس پټه ران پروس خبره جی وری جی کنه اول می جی واده کول جی اول می جی واده کول در رزاق لور سره خوصو سره واده نکوم بالکل وسره نکوم جی او کم رزاق وای هغه تا سره تانه کی نو جی تانه کی چې در سره وا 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 اے بس دا خو بیا خبره سانه ده وای جی او بالکل زچ زو ماته کور خو خیا معلومات کوم او شګینه قسم په خدای داس در باندې کوم خپل می بدوس په می تاسو جی لک صبر خو کی کنه او ست وجد نو صبر نو خوش سموسی التی جی په خیدی ډیر ښه تا خوشبو کنه جی ما راغشتي تاسو له خو بس اوس مخه لراغ نه مزر د لبرول میو درزن منم دوا منم دوا لار شو چکنی وسره ډیر را بالکل نو او کنه چې تاسو شابه زر را زوای دا دې سموسو چې وره مټو لغه سمې یخش او په ایمانه ها او ته خو را سره دوه کو کو دې خو تخته دوه زمړه کوته د براسی او کدا بچیا زمو سره زاک پسې زمو اے مرګ سره سو کو اد کی هغه کباب ګل متفتی دو اوس پاګه چریم ناراضی ممی سما د قسمت دومره خراب ولې دې ته غم مکو شبانی لوري تا قسمت خو چې دا غفراډی نه خلاص شوی لوري اوس په تنه پرې دې ورته ما سره وادو کېږي وجلم دې خیال دیا جوڑ بیزی دیشتا ہے روزا آئے افسارو روزا یا خچارے بابیو دا بابی لورے اسلام علیکم انکل دا کمک اللہ سوک دو ہے سلام دے ہوتا ہو کو کمک اللہ انکل انکل ترت ہوئی کنا او دې سره خو براکا گو کنا تاسو ګوره خپته دا چې د کباب ګل خزا زما خور او تاسو ولا بیا مو دا ور کوي تاسو پته دا کنا چې زه سړی باندې ډزو کم کنا نو بیا ګل می په ډیران پرتی مون ته دا پته نه واچ دي دومره فراډ دي او نو ما نه خو بم کم اس کم ته پوس کړو کنا نو ته کم اس کم کم زیوی پتانه کیو ما ستاد پلار د لاسا ګوره پته ګلا مونږ ته پته نه و چې ستا خور دا هغه ښځه ده ویم دا واده ختم که ګینې ښه به نه وي تا واده به کېږي او ضرور به کېږي بیا ډس ته تیار شه او خپلې کولمې د پټیران لټوه نو ته زما خبره خو واوره که نه څه دي ګوره زما د لور په نصیب کې واده نشته ما ته نجومي ویلي دي چې تا چا ته واده شي هغه سړی به مري نه مړه استا غته وا چې دی جنې سره به واده کې غبه د مرګ دیر نه نه کوي او پیمان اله دې خبرو کوي
ایله بو زما زما د خور د روب لاندې راشي بالکل دا وخت له سره کم او اوس په ته په زور او په بدماشۍ غته وې چې دا واده به کې بالکل جی زه خو یم که نه کېد ځان سره نو که نور نه دی سره که نه دا خو شته دا مال راکړه جنۍ ته به داسې کار وکړې ته به ځان تیار کړې او ما سره به لاړه شې هغه پسې به د کور له بوزم کباب لګولو دغه کب لګولو سلی ونیما یا الله د شیطان نه ساتي او د بل واده نه درته ویم دروغ مه وایه صفا صفا خبره کوه نو صفا صفا خبره درته کومه کنه چې بل واده مې نه دی کړې نه دی کړې نه دی کړې که یقین دې نه راځي دغه چې یو ښکلي ځای کې چکر درته درکړم کیدې شي که اعتبار دې راباندې راشي او که ماته پته ولګېده چې تا دویم واده کړی دی نو بیا نو کامیرا والا جانان ما پیولا کنه خیر سبا در باندې اعتبار وکړه خو خیر سما د لالا نه بچل تاسو دا څه چیزو یرا چې دې پریتونم والے کنا ما څنګه کار پری دی خو سوتلو دا دې کدا په کار سره پرې رات چې چکر درکم را درا حسې دادا اخری گناہ کوم نو بس توبہ کوما یو اخری گناہ کوم نو بس توبہ توبہ کوما دستر گتندا سڑوں نو بس توبہ کوما دستر گتندا سڑوں نو بس توبہ کوما یو اخری گناہ کوم نو بس توبہ توبہ کوما یو آخری گناہ کوم نو بس توبہ توبہ کوما زلفی مبادوا اے دخوانو زلف مرمنے زلفی مبادوا خوش میں دل را ٹولوں نو بس توبہ توبہ کوما خوش میں دل را ٹولوں نو بس توبہ توبہ کوما دستر کو تندا سڑوں نو بس تو با کوما دستر کو تندا سڑوں نو بس تو با کوما یو آخری گناہ کوم نو بس توبہ توبہ کوما یو آخری گناہ کوم نو بس توبہ توبہ کوما توبہ میں یو ظلماتوں نو بس
توبا توبا کوما دستر کو تندا سڑوں نو بس تو دا کوما دستر کو تندا سڑوں نو بس تو دا کوما یو آخری گناہ کوم نو بس توبا توبا کوما یو آخری گناہ کوم نو بس توبا توبا کوما بس توبا توبا توما یو آخری دو لگوم نو بس توبا توبا توما دستر کو تندا سڑوم نو بس توبا توما دستر کو تندا سڑوم نو بس توبا توما یو آخری گناہ کوم نو بس توبا توبا یو آخری گناہ کوم نو بس توبا توبا یو آخری گناہ کوم نو بس توبا توبا وای دا زما خور دا مازغو کې دې بوستی وای د دې سبا د خزه د گنې تپوس ته وکا دا مال د خدای زما خزه ده الله دې د شیطان نه ساته او زستا سیم زروایا زروایا کې دې دست در باندې کوم او کل می دې پټیران غورځوم تا سره ما په غلطه کوي دن کړی دا سر دا خو چې ما وعده نه دې کړې ما وعده نه دې کړې کنه ما خو کوئی دن کړی دا او کوئی دن بس ما تاو غنه زستا چن غلې ما او ما سره به وعده کی غنی دې بری کلمې په ډیرا نه غورځي نو کو وعده مې وکړ نو زب مرشم کنه تا اوس تا خپل قسمت دی کو وعده دیو کو نو وجنم دی او کو وعده دیو نو کو نو زه دې وجنم او کدا دواړه کار دیو کو نو زه دې وجنم ته به وجنی یا به نه وجنی او زه اوس وجنم نجومی دی جنات ویلی دی چه شا سره دی موعده وکو کنه ناغسل می و پاغش پمری نو کباب گل تاگو پتا دا کنه وی سنگ بو سره وعده کنی ها ها پیزان وش بیسا ها نو دا خبر دا پیدا چی گز گم بچی نو دا ما خبر خواه را کنه گورا تا پا خوده بانی دبار که تا پا خبر نپویگی وی مزه وعده نکوما نکوما نو زه چې وعده وکم زه به مرشم نو چې زه مرشم ته به کونډه شي او چې ته کونډه شي نو کونډې سره څوک وعده نه کوي که نه کونډه دې شم کونډه دې شم زه ته به ما سره وعده کې زما دې ویم توبۍ پروردګاره نه کوم که نه نه کوم که نه اوس خو راله ستا د ښځې لور هم اجازه کاکړي اوس په ما سره وعده کې کنی هغه عمل به درسره وکړم چې یاد به سم وای خبره شبانه ډېر زیات ناوخته کو یاره هېڅ چرته هم نه ځي را به شي ممی
چنګول میرا وستو بس تاسو د واده بندوبست کوي واده نه کوم کنه چی واده نه کوم کنه څنګه باندې کوي واده دا ستا چنګل ده دوی هم واده کوم خدا به ما سره به کور ته دي چې هغه وی واده کنو بیا واده کوم ټیک تا زم در سره زم مخ شه مرک سره څوک واده کوي الله لالا عجیبه کار ور سره شو وایم چې ما ته پته ولګېده نو ما مل اجازه څورکو مې لوکا واده خو لالا مرګ داسې شی دی چې واده څه که د دنیا خزانې مرده کېدې که نه نو هغه هم نه قبلې وایه که بابیا ته یعنې ښځې دی ما په زور واده کوي خو دوی ته ما دا خبره وکړه ملکه زما خوږې ښځې درله اجازه درکړو که نه نو بیا ټیک ده واده کوم ګینې نه کوم دوی ته ووایه چې زه ولې اجازه نه ورکوم یعنې خورې ستا اجازه شته و که نه بلکل اجازت دی خپلې خبرې نه واوړه اجازت ور نه کېږي ته څه نوی سړی نه یې ډېرو خلکو دوه ودونه کړي دي ته وکړه وای ویم د واده په شپه به زه مرم که نه مرګ او ژوند د الله په لاس کښې دی مرشه وای لب هم ترې ځان خلاص شي بوی زه وایه واده ورسره وکړه څه وړاندې شه اوس خو به دې راسره غبدار هم واده کوي مخکې شه ویم هغه پلار مې مړ دی که نه په رښتیا مې ورته په نکاح کولې ممي دې لاس نه یې کلک ونیسه چونه تښتي مخکې شه خبره زما واورئ ګوره که چېرته مړ شوم که نه ګوره بې کفله مې حق نه کوي خدای چې چاته پېښه کړي نو ځان دې ورته مېښه کړي لکه کباب ګل زما خبره وګوره تا ته نه وایم سړیه ته زه زه تر ورور زه زه دې سره یو ضروري خبره کوم زما مې دلته کور ته ورځه زه درځمه زه ګورم چې دی ماته څه وایي هغه شبانې زه زما کور رانږدې شو ګوره چې د نور نه تختې ګورې ام چېرته به تختې هېڅ چېرته نه شي تختې دی د خدای نیکبخت تا سره زما د تیښتې په دغه دی خو خبرې ته زما غوږ کېده ما زغولې مې یو ضروري خبره راله خبره دا ده که نه چې زه تا ته زه تا ته رښتیا وایم خو ته زما په خبره عمل نه کوې نو زه پرې عمل کوم وایه وایه ته څه وې په چالاکي به نه کوې خو چالاکي نه وکړم در سره درله دوه ټوټې وایم ته په خدای اعتبار کې چالاکي نه کوم صفا خبره درته کوم داسې چللې چې زما د ښځې ورور دی او بدماش دی او غټ بدماش دی نو زما ښځه نه ده چې کله هم زما هغې سره څه بدلی لکه څه خبره اتره داسې راشي که نه هغه خپل ورور ته ووایي چې ورور ته هغه ووایي ورور یې په ما راباندې کړي بس ومې ووایي ښه نو بیا نو بیا دا که نه نو چې راباندې کړي نو زه هم انسان یمه نو زما دې مازغو کې یعنې زړه ته یو خبره راغله هغه دا راغله چې مړې ورېږه په ولا کې دې پرېږدم انتقام به دنه اخلم وویل زه به بل واده کومه او دې دپاره کومه چې زه خو هم لږ په مینه باندې ژوند تېر کړم که نه نو واده خو درسره زه کوم که نه نو چې زه مړ شمه نو په واده باندې زه تنده راچومه خو طریقه ته ښیمه مازغولې مې ډېره ښایسته خبره راغلې ده هغه دا ده که الله کړي خیر زه به یو مریض وګورم مریض که نه ده که چې زنکدن یي بس هغې سره به درله نیکه وتړم چې نکاح درله وتړم نو هغه خو بس مې ورځ نیمه پس مري خو چې څنګه مړ شي بیا به تا سره واده وکړم نه ته ماته ده ووایه چې مریض به ګورو چېرته مړی یا به زه پس پیدا کړم زما کار دی زما کار دی به چېرته به دغه کړم خو ته به یو کار کړې زما زړه دپاره دا ګل په دیر سر خوړلی نه دی د ده زه بدماشي ختمول غواړم ته به ورته زه تا سره واده کوم بس هسې ورته ووایه سې بس ټیک ده ستا خبره مې خوښه شوه راځه چې واپس شو بس اوراځه بس لالا زه خو ویم چې تالم جینې ګورم چې ستام کور آباد کړم ویم خبره خو دې خورې ډېره ښه وکړه خو ما له به ګوره داسې جینې ګورې چې زما غوندې بدماشي کړي یعنې نو ټونګه ټونګه بدماشي به هم کوو او والټه کول به هم کوو که نه نو لالا داسې جینې به کوم ځای لالا ګنې عمداسې جینې پیدا کړه الله هم د شیطان نه ساته څوک ده وایې او ته دا واده نه راوتښتې دې سر نه یاره لالا دا څه خبرې کوې واده نه بولې تښتم رضا شبانی ولیا جینه ته بیا راغې ها ما دا سوچ وکړو نه چې د کباب ګل کور نه ورانو د ده خوښې هم واده شته نو بیا نه ته زما خوښې زه تا سره واده کوم نه نه وایه خدای ته وګورئ زه تا سره واده نه کوم واده به څنګه نه کې ویم په خدای چې دا بدماشي پرېږدم
خوزه تا سره واده نکوم سلام وجنه وای ورشه کباب گلا نکاح والا را والا او مصر سره واده کوم الله دې شیطان نو ساته دا چې ګرکو چې اول یو مریض ګورو مریض ګورو چې زه یې وعده تر هغه کوم ٹھیک ده راځه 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 سکندر سکندر ورور مرام درنا پاتې کېږم نه لالا الله بخیر کی تایله ویلو جنې پسې زړه بیلو دو مرام مرام سکندر داغه به وفا مینا دل سمرم ما ته وې چې تا سره به واده کوم او په خپل بل ته واده شو الله به خیر کی لالا نه سکندر ما ته ډاکټر خبرې وره دي چې تا ته وې چه ده کپن ده پن بند تو بسور لکوا ده اللہ نه منا امید که گا اللہ بخیر کی لالا رازا اسلام علیکم جی اسلام علیکم سنگای طبیعتون خدی ده خو دیر خراب حالت دی آو کنا ڈاکٹر صاحب امیدی چند پاتی که گی مری واسه تقریبا سمرا سات کی بمڑشی تا خو جی دا اللہ کار دے ڈاکٹر آتے ویلی دی چورز نیم کمری واسه شبانی زخوی ممدا خدے بس اچھ سنگ استا خو خی ولی سدی واسه دا جنہ ہوئی کنا چیزا بدا سے سلی سر وادو کوم چمری چی دی دنیا نلے خوشا لارشی سپتہ لگی چی پاگ دنیا کی ولی سوکو آدھ کئی او کنا کئی مستا سنگ فخ دا ٹک دا جی رور خو میاسی مری پریده چه ده واده ده ارمان خوی پوره شی ده هر سزه ده سواب ده پاره کوم چه سواب میوشی نو ده سی چلی زمان رورا تو بده سی او که چه ده رور با دی ریڑا که واچه کنه او ده دی کورتا واده ده پاره بوزی ته ده سی کارو که کنه چه تزا کنه مور و پلار خبر که او زده مریض در ولم چیک ده خواهم ده تزا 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 الله بخیر که مبارک شه د واده کار دی وشو ما ته وې ته ځه او زه در پسې درلم لا تر اوسه پورې رانله نو اخر دا چېرته لاړه چېرته کباب ګل دې تښتېدلی نی تام کې دېش ممی ډېرې اسلام علیکم وعلیکم سلام دا چېرته تللی وې کباب ګل تر راننستو هغه به هم راشي خو ممی زه به په هر حالت کې د کباب ګل سره واده کوم هغه به تا سره څنګه واده وکړي هغه ته خو پته چې زه مرم مونږ خپله کې یو بله فیصله وکړه ممی څه فیصله زه به یو مریض سره واده وکړم هغه خو بس مري زما واده سره به زر مړ شي نو بیا نو بیا دا چې زه به کباب ګل سره واده وکړم دوی هم خو به نه مري که نه خبره خو دې ټیک وکړه مریض به د کوم ځای نه پیدا کړي ته مریض بندوبست کباب ګل کړی دی بس کباب ګل را روان دی د مریض وارثانو تاسو هم ډاکټرانو ویلي دي چې دې کور ته بوزي دې ختم دی بس هغې ځان سره راولي تاسو د واده بندوبست وکړي ماون چې څوک دی لالا ته خو پخپله ډېر د لاسه را پېږې والله خدای شبانه نه د هغې نه یارېږم په ایمان وای هغې نه نن سبا ګوره چې رئیس ټوپک جوړ دی په هر چا د مرګ ډس کولی شي نو هسې نه زه هم چېرته په ما هم ډس وکړي او کولمې راله چېرته په ډېرانو نه غورځوي ته داسې کار وکړه لالا چې پټ پټ شبانې کور ته لاړ شه وای اخو ټیک ته ور خو به شم خو هسې نه چېرته شبانه مې ونه ویني او واسه نه فوراً را سره نکاو نه پریږدي و مالته مې په قبرستان کښې خق نه کړي بیا به څه کوم ای ته فلم لالا معلومات یو که معلوماتو بس ټیک ده خورې ستا منم پوه شوې که نه توکل په الله دی یا الله سوال درته کوم پروردګاره چې د ښځې د لاسه مې مت مکې پروردګاره
کد خزد لاسا دے مڑکم نو دنیا برا پوری خان دی خدای پاکا او پا شرمونو بو شرمیگم او خیر دے خورے پا شرمونو بو شرمیگم او بیال تا قبرستان کی میں چخخ کی نو مڑو سر با دا گپ تا لگولم نیما پا شرمونو بو شرمیگم ورزم پی خورے دوارا تکوا زلالا اللہ دی ملچا آمین یا اللہ دا دی زبرزا خوب یا ما تو وایا خواه یا ما دا تنسر اللہ خورے وی رو را زبرزا پا خلال زبرزا لگا دیکارا خورے زبرزا یا اللہ یا اللہ دی ملشی ارمانی لار نشی رازق سے بول دا نکاحوان راغلے دے نا اس پراش اگر درا ہے السلام علیکم وعلیکم السلام دیر دنا وقت کو کنا سڑی تا کو نا مریض مرشے نو بیا رازی خیر دے اس پر نکاح کری کنا خاص اس چلے زدا نہ سما کنا چے دی مریض بندوبس کو کنا چے قبر ولو کری یا لگا دا کم کلی کی بے خخوی بر کلی کی خبر رکھا او کنا نکاح نہ اڑان دی مرد نشی دا نکاح خوان سے تا نکاح تڑا او دو یو ٹیلی فون کوما اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم شبانی داسی صاحب چې لکوره پورې سم بیا به زر شم د خیره سره پورت سلزی دا واده جوړا وندم او خود ته ویمه چې زما واده دی زه تو اس ما منیکا زر راز سر خا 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 او رشتہ نکاح خو نه ته چرته لاړ نشي زما نکاح به مستری شبانی مرگی حال مریض تا سنگا گاڑا کے خوئے دا با در تزو یا مزو دا چند مزی لالا با دیکھا با گل میں والا کہت بارشتا بس خوریا یری گما یری گما شبانم دا سی مریض تا پا نکاکا کا چی مرگی حالو اوس با مڑمی نو بیا با یو دعاو کو چی اللہ تانا مرگ راولی مالا والی خوری تانا یادم دنا نو ما والی وجنی چی ستاغون تی شیطان پا دی دنیا بی کنا نو سکم تی خیرو نوینی یو خبر وورا ستا دلاسا دیر درد دی دلی ما او دا شبانی سترگو خوڑلی ما زا غم رٹلی ما او ستا دی رورم زا دیر والیم او بلا خبر آتا کن تا خو مالا سی مدد دا واده اجازت را کردی دی تر تا ویم دیر پرتی گما خبر کوا رشتی آوی ہوئے خبر کما نیغی گما نیغی گما مریض با مر شی دا جوگی شرط با پورا شی نو چی دا جوگی شرط پورا شی نو دا با شبانی سر وادو کم او چی زمان شبانی سر وادو چی نو دا شبانی با طول مال حال زما شی نو بیا بس نہ روزگار بکومو نہ بکار کومو مطلب نی دارش نہ بکار کومو نہ روزگار کوم بس خرم اس کم با
نو مولا به می بستاسو د سپیرو نخلاص کی س او خدایا کما تم پتہ و خورې گن ما بم چرته مرګی حال مریض پیدا کړو او شبانه سره به وعده کړو زده وعده نوی جوړی اغوستو لراغلې ما جوړه اغوندم نو بیا زم نو بیا د پېښه او د پریتو لالا د پېښه ګل پتیل لالا اوس بس کو بس خورې لالا دے پنچر شوی دو ہے نورا بدماشی تے نکی گی پارام کہنا تے غم مکو ممی زما ڈیڈی ڈیر دین کرے دے پخل کوئی وہرے دے دوادن پس پتے دے یو یو ظلم بدل اخلم کم چی زما پڈیٹ کری دی جسر ہم جاسی کار پکا دے چی مر گرات لو نے دوادن انکار کو آخا مریض پا مڑ کے دو یا نا سمازن نکانا پس پا السلام علیکم اللہ ہم دے شیطان نہ ساتا ز ہمیش ہمیش دے فرار عالم سچو غا نکاح خوان چے نکاح رلو تلی ہاں السلام علیکم یاد کا دا دی سوکرا وستو اگر مریض خودی خخ کو کنا نجیدہ ماں مریض ہے کنا میں نکاح نہ پس خدے سے ہدیاب کرو سر دا سوی ماں تا چل مخایا دا غن دے زو مغی منورا زستا زو شکریہ دا کولو دا پار راگ لے چتا زو زما وعدو کو او زم دا مارک نہ بچ گا گنی ڈاکٹرانو کو زو جوابی کھڑے ہو ماں دا زساورم خیر دانی کار بزو کم زو زبا دی وجنم چی دان لار را تصفا جی اوکی میں جس سار دا رو باسا میں جو اندر سی کچو بریز دا کرتا بنایا را دے چی سوک نا وجنی اگر اس سوک نشو وجلے خو دے خبر چی ما بتا سر سامل کولو خو بچوی رانا تا قسمتو نو خبری دی زما پا قسمت پہ دے نکلے ہو رچ در تنا سو چکا کنے اوزا در تنا اوزا یہو زمونگا گرس تاول تاکی شیطان نے پا مانچو دیر بد دیو کوچی چون دیشوی دیر بد دا سے سوگ نکی جگہ دا تا چکا اوزا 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 والے آیا کا بابو وعدہ تے انہوں کڑا سا لالا مریض روخ شو اما غدا پاتے شو وعدہ کو ما پا ما دیخ پی کے خو دے او وعدہ لک لے ہاں اس خودی زم بکور کی نا پریدا ما فرادی شیطانا اینی تو خود ما خزا ہے تو خدا سے موایا کنا خزا دیوون خو اس دی خزا نیم محنت مزدوری بکو ما خو تا بخاون نکا ما لالا اوہ کم کوا خورے چه دست بکوم و کل می والا پار پر دیره هنو خورزم وی؟ لالا لالا لازه چورتی دواده ظلمه جورتی اللہ هم جنتو لی نصیب کن خود دواده ظلمه برا نسنگ جورو وی مالا چل رازی وی لالا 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 اے اللہ اے پروردگار اے اللہ دے داسی والو شیطان مساتے